لوړو زده کړو وزارت تېره اونۍ شنبه د لوړو زده کړو وزارت علمي معین په مشرۍ وپلاوي د کونړ سید جمال الدین افغان پوهنتون کې د 95 ډپارټمنټونو د ایجاد ترڅنګ د یاد پوهنتون علمي څېړنیزې ان مجلې مخکتنې مراسمو کې هم ګډون وکړ. د لوړو زده کړو وزارت رهبري شورا ناسته د دغه وزارت سرپرست وزیر شیخ الحدیث مولوي نظام محمد ندیم صاحب په مشرۍ ترسره شوه. یک شنبه د لوړو زده کړو وزارت د داخلي پلټنې ریاست پلاوي د جوزجان پوهنتون د بیلابیلو مالي برخو څارنه او ارزونه وکړه. دوشنبه د لوړو زده کړو وزارت علمي معین د اماراتي او خصوصي تحصیلي بنسټونو له مشرتابه پلاوي سره د علمي کادر د جذب نوې لایحې د عملي کولو په موخه په انلاین ناسته کې خبرې وکړې. سه شنبه د سویل لویدیځ زون اماراتي پوهنتونونو 49 کادري بستونو لپاره له 280 تنو داوطلبانو څخه مسلکي او د نړیوالو ژبو ازموینه واخیستل شوه. د لوړو زده کړو وزارت مالی او اداري معینیت شورا نوبتي ناسته د دغه وزارت مالی او اداري معین مولوي حافظ محمد حامد حسیب په مشرۍ ترسره شوه. د لوړو زده کړو وزارت د مشرتابه مقام د حکم پر اساس د دغه وزارت د څارنې او ارزونې ریاست پلاوي د لغمان پوهنتون څخه څارنه او ارزونه وکړه. چهارشنبه د کندهار پوهنتون شرایطو پوهنځي او ابراهیم النخی رحمه الله جامعي ریاست ترمنځ د دوه اړخیزو همکاریو هوکړلیک لاسلیک شو. د لوړو زده کړو وزارت علمي معین او د کور او ښار جوړولو وزارت د ښاري چارو معین ترمنځ د دوه اړخیزو همکاریو هوکړلیک پر عملي چارو بحث وشو. په تحصیلي بنسټونو کې د شیوخو کرامو د تدریس طریقې د اماراتي لوړو زده کړو بنسټونو د استادانو د ارزونې او د خصوصي لوړو زده کړو بنسټونو د مبلغینو د ازموینو پایلو په موخه د اماراتي تحصیلي بنسټونو له مسؤلینو سره آنلاین ناسته وشوه. او پنجشنبه په افغان نړیوال اسلامي پوهنتون کې د 4.8 میلیونه افغانیو په لګښت د اوبو یوې ذخیرې، اوبو رسولو شبکې او د ژورې څاه د جوړولو چارې پیل شوې. په البیروني پوهنتون کې د 3 میلیونه 504 زره او 900 افغانیو په لګښت د اوبو د حوض ډبره کېښودل شوه.